اسپتال کې مرور دو پښ پښ نصر وغه وي مغاوی امر شو پاپا مال سایکل والا زما دی رور ولا زر روپي ور کړی دا والا چا غړي ډاکټر ناراضه مطالبه سایکل والا هغه غړي غمن مړ راوړا سای پیسې اوس په لاس کې پاتې شو او دا هو داسې لوی کړو چې صحه دې نشته ډېر نیازبینو ډېر نیازبینې لوی کړو هغې خو بې غمه شو خو ما وبخله خو موږ یې غر کړو نو چې ماښام زه د ورور سره راځم نو زه هم خدای پاکه چې د ده ذهن به کله بدلېږي خو د هغه نه بدلېږي چې کله م دې زړه ورسي په ژړا شي احساس ریهیبلیټیشن سینټر چار صدا ټانګي هر طرح کے نشے اپین انجیکٹیبل آئس ہیروئن وغیرہ کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے اپنے نوجوانوں کو نشے سے پاک بنانے کے لیے فوری رابطہ کریں 0345-096-5595 احساس ریہیبلیٹیشن سینٹر ٹانگے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے محمد عزیر و تاسو گورے بدلون دخپل سوچ قدرمنو گتن کو زمون پدی معاشرہ کی یقینن چے ڈیر پوہان پوہان خلق شتا او یقینن چے ډیر با شعوره خلق پکې موجود دی خداغي سره سره داسې خلق پکې هم شته چې غړي ناپوه دي داسې خلق پکې هم شته چې هغه د انسانيت سره حاصل لوبي کوي او یقینا دا چرته چې هم زموږ نظر لګي چرته چې هم موږ ګورو نو انسانان بیا په انسانانو باندې یو غلطي کوي تاسو به دا کوم سټوډیو چې زرن تاسو وړاندې کوم قدرمنو مقصد دا غري چې زموږ په دې معاشره کې کوم وګورو هر سایت ته په هر کلی کې داسې ډاکټران نه ستي داسې خلک نه ستي چې دا اغوی سر نه پوهوي او دا اغوی سر نه هغه سم موجود دوی کم چې پکار وي یعنی زموږ په کلو کې کوم ډاکټران موجود دوی نو بس هغه صرف اور صرف د پیسو وسره وي هغه پیسو ته ناست وي دا اغوی کو بیا واړه واړه ماشومان بچي هم وي نو بس هغه خلکو ته لګیا وي کله بستنې لګي او کله بچې کم دي اغوی ته ګولې کله شربت دا هر څه باغوی ته ورکي دا وخت زه په مردان کې موجود ما شاډن بابا کې په دیره کې موجود ما او زموږ راتګ صرف اور صرف په دې توګه باندې وشو چې دلته کې د ماویې قبر ته موږ نن ولاړ یو ولی وجه صدا ماویه پس باندې چې کم دي تور خاورو ته کوشو بیمارو چاویش دي سه حالت دي دغه چې کم مشر دي د ما سر موجود دي دغه سر خبره ترې کوم ماویه چې په پوزو باندې وي بقول د دوی چې وړه شاندانه و او بس چرته ډاکټر له بوتل دي او ستن ولاغي ولی د په اک ټیم باندې ریاکشن پې شوی دي او بس هغه وفات شوی دي دا وخت ما سره چې کم مشر موجود ته څنګه خیر جوش ډیر ما نه ډیر ماویه تاسو جی جی دا ما وراره دی او دا سار ټیم دا سه ما گاڑی لمبو روڈ میں نو روڈ میں معشوم رویس تو زوئی میں چھ تا زوئی دا الکو بوزم تے پوزے خواتے وڑی دو دانے میں نو وی دا شوکئی نو زیل زہ ہمستن بولے وہی نو سیٹ پہ شکنا نگا شی ما وتی ول دے ڈاکٹر لے بوزا نگا شی دے روان شو لاڑو زو کور کے ناسم دے کے ناسا پرنگ راگے داسے ور ہتائی مانے راگے بس ما دې اړه داسې یو ټوپ وکړو خیر پته نه لګي روڼه مې په ګاډي باندې سوکو لګېد څه مسله ده د سره یو ملګری و هغه ما ته وویل چې دغه شان مغا ویلې ستن وله او مغا بیا باندې سه چل وکړو بس ما خو کور کې نه موټر سایکل و نه سو بس ما پیاده پیاده په لاره منډې شروع کړې سړک ته ووتم چې زه لاړم روڼ مې ګاډی پرېښو او 11:22 کې تللی وم بس زما دغه دی نه ګاډی روان کړو چې زه لاړم اسپتال ته اسپتال کې مې روړ دو پښ پښ نصر وغه وي مغاوی امر شو بس موږ ته په لار باندې ما دی ورور ته مې ویل چې پاپا مال ستن موه او دارو تیرا لراواله دارو به وخورم او پاپا مال سایکل واله زما دی ورور ولا زر روپۍ ورکړې دا واله چا غړي ډاکټر ناراضه مطالبه سایکل واله هغه غړي غمنګ مړ راوړه سایکل پیسې اوس په لاس کې پاتې شو نو زما دا پیغام دی دا میسج دی دنیا ته چې هغه ډاکټر لره چا سره سنت چا سره ثبوت سره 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 لسنسي د کلو ډاکټران له مزه یک دا زما درو ملای ما ته کړه داسې به سبا د بل ملای ما ته کی زه یې زیړه داسې سپټال ته زی الته په لس روپۍ باندې چټې ورکې کو یو ډاکټر پې نه پوي نو بل سم مشوره وکي نو ستاسو ماشوم به ژوندۍ بچي و زمنګ دا ماشوم دی دا لار خوروله دا خو دوباره نشرات دی او دا یو ما ویو دا د دینه محکم یو مړو هو دا هو د سې لوی کړو چې صحه دې نشته ډېر نیازبینو ډېر نیازبینې لوی کړو نو چې ما هم زه د ورور سره اعظم نو
زم خدا پاک جدا ذہن بکلا بدیگی خدا غنا بدیگی چ کلم دیز لرا ورسی پجاڑاش بس د دی وجه سس سس بگاڑی کی زم راجم میں خدا پاک سو پیونه و یا پچور ونه ہی جائی نو سار کے خوزا پا گاڑی کے لارشا مغما حاما مصر رازما خو بسا من اگی خو بیغا ما شوان خو ماو بخدا خو منگی غر کلوم دا ڈاکٹر ستا سکلی گیو جی دا پا دی سوابی روڈ بانی پاتی کی گی بس دا کدی دی دا منگ دا کدی تلک شان جدا دی خو بس منگ نگر پت ما شوم لار خورا لبوت لو دیرا لما تاکر دا بس دا غرور علاج نرازی من دا منگ پا کور کی داری شپگیس ویس فرازی وش ویچی اگا سا خوشحالی نیشت بام دیگا صلاح دی رحمو کی اللہ تا فرزر سبر در کی اولا دی غوالی سب لهم در سبر ور کی دماوی و پلار یکین چی دا دیر زیاد لوی غم وی حغز کا چی پکور کی یو ما شوم یو گلالی یکینن چی در طول کور خکلاوی او بیا چی دا سی پا ناز باندې را لوی شي نو بس د مور د پلار د ترونو د ماماګانو بس دغه یو ماشوم ته کاتوي دلته کې غلطي زه خپل انتظامیه چې کوم دا یقینا چې دا د هغوی هم دا زموږ په دې مردان کې خصوصا دا ډیر زیات کارونه هغه د انساني خلاف کیږي هغه زموږ د اسلامي روایاتو خلاف دي زموږ د پښتو د روایاتو خلاف دي دا کیږي دا لګیا دي په دې کې موږ خپل انتظامی ته هم گزارش کوو چې یاره داسې قسمه کارونه چې په هغې باندې انسان ته زیان رسي نقصان رسي تاسو په هغې باندې کوشش وکړئ چې داسې کارونه بند کړئ ولې نن دا د یو تره نن دا د یو پلار چې د هغې نن په چیسچه بیس ورځې وشوې چې کله دې ځای ته رارسي بس د هغه په سترګو کې جړا وي درد وي تکلیف وي غم وي وجه صرف اور صرف دغه یو ناپوهه ډاکټر و یوازې د ډاکټر خبر دلته نه زموږ په دې مردان کې په دې ټوله پښتونخوا کې نن سبا چې سره باندې یقینا چټول پښتنو ته پته ده بس دعا به د رب ذوالجلال نه کوو چې زموږ په دې معاشره کې څوک هم داسې د انسان د غر کولو دپاره یو کوشش کوي نو بس زموږ دعا دغه وي چې الله پاک هغه خلق په خپله باندې غر کړي څوک چې د انساني خلاف سازشونه جوړوي یا د هغې دپاره داسې قسمه حالات جوړوي چېر د انسان ته زیان او نقصان رسي رب ذوالجلال دې له زړه صبر ورکړي او بس دې کې سټوري کې صرف او صرف پیغام دغه دی چیرې والدین په دې خبرو تر باندې پوه شي چې ټیک ته پیسې بس تاسو نه زیاتې ولګي یو ښه ډاکټر له یو پوه ډاکټر له لاړ شي نو پای کې به فایده ډېره وي خدای مکه چې اسې نه سبا ستاسو بچي هم داسي لحد ته کوشي